ورک نه یم مه خوشحالېږه ګله ورک نه یم خواته نږدې در تازغو کې اوسم او ستا انتظار کې ټول ګلونه ښکاري ستا انتظار کې ټول ګلونه ښکاري که د مومندو سپېلنو کې اوسم د سپرلي په حواله یو څو شعرونه سپرلیه د رنګونو یو ماښام ځان سره راوړه سپرلیه د رنګونو یو ماښام ځان سره راوړه خمار خمار شفق د میو جام ځان سره راوړه او بیا زلفې ګلورینې چې د پیغلو پښتنو شي بیا زلفې ګلورینې چې د پیغلو پښتنو شي وږمې د دغه پورې ښکلي بام ځان سره راوړه او مرغۍ چې د بلبل سره د ګل سندرې وایي مرغۍ چې د بلبل سره د ګل سندرې وایي د امن او د مینې یو پیغام ځان سره راوړه او چې بیا مې تخیل د شاعرۍ غندلې وکړي چې بیا مې تخیل د شاعرۍ غندلې وکړي موسم د ښایستونو د ګلفام ځان سره راوړه او شعر چې حجره چې په جرګو د پښتنو شي بیا آباده حجره چې په جرګو د پښتنو شي بیا آباده عزت مې د شملې د پښتون قام ځان سره راوړه او د فکر ازادي چې لکه ستوري ځلنده شي د فکر ازادي چې لکه ستوري ځلنده شي بیا بیرته د انسان هغه مقام ځان سره راوړه او مختره چې محب چې د دې شور او هنګامونه لږ دمه شي محب چې د شور او هنګامونه لږ دمه شي وختونه د سکون او د آرام ځان سره راوړه ډېره مننه مهرباني